السلام علیکم زماده لارو نگرانو کتونکو او لیدونکو نن یو وار بیا د پښتنو د تاریخ د پښتنو د اصل نسل د یو کم دیرشمې سلسله سره تاسو په خدمت کې حاضر یو ډیر ملګری غواړي چې دا سلسله لګه توند کی او یا دا زردر ورکوي خو موږ دې ته ګورو هلته موږ دام ګورو چې تاسو په هغه باندې مخکې چې کومه سلسله موږ ورکړي چې هغه تاسو یو وارې نه دوه وارې درې وارې درې پیرې واورئ څلور پیرې واورئ چې ستاسو په ذهن کې کینی ځکه چې ډېرې غلط فهمې دي د پښتنو د حسب نسب په حواله باندې او بیا محترم برق صاحب چې کوم تحقیق کړی دی کومه څېړنه یې کړې ده نو داسې د څو ورځو یا د څو کالو خبره نه ده د دې مودې وشوې د دې شل پنځه ویشت دېرش کاله وشو چې دوی په دې سلسله کې لګیا دي او دغه اخري نچوړ چې کوم دی نو ستاسو په وړاندې دی نو برق صاحب مننه او هرکلی تاسو ته او اوریدونکو ته او کتونکو ته نن به په کومه موضوع چې خبرې کوو نو تاسو ته به یاد دي چې په دویشتمه لړۍ کې موږ کومه خبره تاسو کړې وه چې یاره هغه دوه نظریې دي هغه د خلکو د ذهنونو نه ویستل بني اسرائیل یا آریا وغیره نو داسې آسان کار نه دی او بیا تاسو دې ځله راغلي وی چې دا پښتانه چې دي نو دا هم د دې خاورې هم د دې ځي پیداوار دی هم دلته میشته دی هم دلته آباد شوی دی نه چېرته تللی دی نه چېرته راغلی دی هغه چې تاریخ دانانو څه لیکلي دي نو د حوالو په بنیاد لیکلي دي او تاسو دام خبره هم کړې ده چې چا په هغه حوالې پسې کوشش کړی دی چې دا د کم ځای نه راغیستي دی دا رښتیا ده او که دروغ ده خبره به نن شروع کوو د کم ځای نه بسم الله الرحمن الرحیم خبره به هماغه سې روانه وي لکه څنګه چې ما وړاندې ویلي دي چې دا یوه خبره نه په یو یو خبره کې ډېر ډېر لوی باس دی نو هغه بل زموږ د وړاندې د کتابونو یو ډېر لوی تومار دی هغه تومار چې دی هغې کې خو څه نوي نشته همدغه دوه نظریې دي چې بن اسرائیل دي یا هغه دي د دې لپاره خلکو تکرار کړی دی یو راغلی دی نو هغه هم په خپل کې ته فلانی دا ویلی فلانی دا ویلی فلانی دا ویلی دی فلانی اخره کې د په خپله اسم نه دی ویلي بل راغلی دی هغه هم دغسې حوالی ورکړی دی ورکړی دی ورکړی دی خبره سپینه کړې نه ده اما خبره مخکې یوه ده خو هسې هغه مشورې ورپسې جوړې شوې نور خبرې هماغه دي بلکې یو نوی کتاب را ماله چا راکو هغه د پښتو یو ټپه ده چې وایي د پلار دنګو مې دنګوله په کلي ځواک شو چې نیکه پیدا شو دا کاله ورک شو چې نیکه دې پیدا شو ما ته یو سړي صفت وکړې چې نوی یو کتاب چا لیکلی دی هغه مې راواغېشتو پیدا مې کړو نو هغه ورپسې یو قدم نور وړاندې م تللی دی چې پښتانه بنو اسحاق دي ښه یعنی د یعقوب علیه السلام زوی نه مخکې خو اسرائیل خو د یعقوب علیه السلام نامه ده که نه نو اسرائیل نمبره دا بنو اسحاق دي ښه اوس هغه چې څه خرافات غرولي دي نو اوس هغه کتابونه خو چې دا شل ما ویلي چې هر کتاب څه کتاب خو نه دی او هر یو حواله حواله نه ده خو بهرحال دا پکې هغه نوې ټپه خلاصه کړې ده نو زما دا خیال دی چې داسې ورو ورو یو یو قدم وړاندې تلل تلل نو کېدای شي چې تر ادمه ورسئ مسله دا نه ده چې څه لیکل د څه لیکلو د لاسه خو مونږ ډېر زیات تنګ یو چې دا چې څه لیکلې شوي دي د دې چل نه راځي چې دا چېرته غیب کړو ځکه چې ټول دروغ دي فضول دي غلطې نظرې دي تو ما یو دی بل دی نه اخېستې شوي دي په یو افغان او پښتون په دې دوو نومونو باندې دومره لوی تکرار دی دومره لوی باس دی څوک څه وایي څوک څه وایي چې پښتون د فلاني ټکی نه جوړ دی څوک وایي افغان د فلاني ټکی نه جوړ دی څوک وایي د ترکیه ټکی دی څوک وایي د عربی ټکی دی څوک وایي که نه نو باسونه پکې دومره اوږده شوي او دغه شوي دي نو هغه ته چې کومه خبره کوي چې یاره دا تیزه کوي نو که دا مونږ ډېر هم تیزه کړو نو چېرته نه چېرته خو به یو نه یو ته خپل حالانکه زه منم نه چې ما له چې څنګه حواله مخې له راشي نو زه هغه داسې نه منم تر کومې پورې چې هغه د نورو
حالاتو نورو تاریخونو یا نورو دا اوسره سمون نی خوڑلې ترغه پوری منل ندی پکار نن بمنګ دغه کتاب خبره کو چې دګي یو نوې غونډه خبره خلکو ته نوې ښکاری کني ته نوې نه ده د غنی خان یو کتاب ده د غنی خان دی پټان یا دی پټان زده سي نو دا هغه دا نظریه ده چې پښتانه یونانیان دي ښه د کیرو چې کوم کتاب ده نو په هغه هم په هغې کې یو دوه تصویرونه ورکړي یو مسجد زلمی دی او یو یونانی دی چې د دې شکلونه سره خپلو کې ملاویږي ښه بل غالباً چې د سلطان محمد خان صابر کتاب دی قدیم پښتون قبایل که څه شی هغه پښتو کې نه دی چا اردو کې چا ترجمه کړی نو چې کوم سړي ترجمه کړی نو بهر ګرځېدلی دی انګلینډ او یورپ وغیرہ وغیرہ کې هغه هم بلوچ دی پښتون دی نو هغه ویلي چې ما سره به په یورپ کې کله څه خلک ملو شول نو زه به یونانی ګڼلم ښه چې زمونږ شکلونه چې دي یونانیانو سره ملاوي نو دا درې څلور شهادونه غني خان هم دا خو شلدل ما ویلي چې یو سړی ښه شاعر دی نو ضروري نه چا دې ښه مورخ هم وي که نه خو خیر بهرحال مونږ دپاره خو محترم نوم دی خو غلط شوی دی ښه خو لکه څنګه چې نور غلطېږي دا د شکل خبره نو اوس چې مونږ دا وایو چې پښتانه یونانیان دي نو دا ولې نه وایو چې یونانیان پښتانه دي او د هغې مونږ سره ثبوتونه دي یونانیان چې دي نو دی ځان ته یونانیان نه وایي نن سبا هم هغې ځان ته ګریک وایي ګریس وایي ګریس یا ګریک ځان ته وایي دا هغې خپل زوړ قدیمي نوم چې هغوی ځان ته کوم وایي هغه ګریک یا ګریس دی اوس ګریک چې مونږ لږ غونتې دا دغه کړو نو دې نه غریز جوړېږي ښه ګریس ګریز غریز یعنی د غره خلک کوهستاني غرونو والا چې ځان ته په خپله غریز وایي او بل طرف ته مونږ دا دغه ښو چې د انساني نسلونه د دې غره نه هندوکش نه وتی دي په ټولو عبادتګاهونو کې هم دا شکل موجود دی او د پښتو دنیا خلک چې دي دا غره له ډېر اهمیت ورکوي د مصر احرامونه هم د غره په شان دي دغه یعنی مطلب چې چېرته انسان څه جوړوي نو د غره په شان به جوړوي نو چې غره دی نو هم دا غر دی او یونانیان هم ځان ته غره وایي غریزه ګریس ګریک نو دا هم پښتانه د یونانیانو نه نشي کېدی یونانیان د دې غره نه تللي دي د کوم ځای چې پښتانه اگر چې د پلار او نیکه ته دا مونږ نه شو ویلی چې دا هغه د یو بل الواد دي ځکه چې دا ډېر وسیع قوم و خو تعلق د دې غره سره دی د یونانیانو بل یونانیانو بیا چې په باندې یو بله زمانه راغه اساتیري یعنې دا د کیسو نو په کیسو کې هغه یو فرضي نیکه ځان له پیدا کړو یا وی منلو یا څه که نه نو لکه زمونږ چې بعدې وخت مونږ د فلاني نیکه الواد یو مونږ د فلاني نو هغه هیلن دی هغه نیکه د هغې هیلن دی نو هیلن چې کوم دی نو دا هم د هیل نه دی که نه د غره نه دی هیلن په انګریزی کې او په یونانی کې ټولو ته غره ته وایي نو مطلب یې دا خو ثابته شوه چې یونانیان غریز دي هغلته داسې خاص غرونه نشته په یونان کې د دې غره نه هغه هم تللي دي که دا خپلو کې مشابهت او دغه یو شانوالی دی نو د دې دا مطلب نشو چې هغه نه پښتانه راغلي دي دلته نه ما ته یو خبره یادیږي چې د یونان د سترګو لیدلې حال دی چې د یونان چې څنګه د کلیوالې سیمې دي اول د کوم خلک اوسیږي نو د هغې استوګنه خوی خصلت ټول سیزونه د پښتنو په شانتي دي بالکل دي او د هغې رنګونه هم دي د هغې قدونه هم دي د هغې ارث دي
او چې غي سو کوګوري او د درې کسان چې ماته یاد کل چې وی چې یونانیانو سره د پښتنو مشابهت دی نو دا به وجه نه دی خدا بس داسې د چې خبره بد اغه طرف نه کړه دی بزه دی چې پښتانه یونانیان دی مونږ لا دا ویل پکار دی چې یونانیان پښتانه دي ځکه چې دا زاړه دي ته یونانیان یونانیان په دغه علاقه کې سوری دا په دغه علاقه کې زیات نه زیات پنځلسمې صدۍ قبل مسیح راسي آباد دي او پښتانه د پنځو زرو کالو راسي آباد دي نو هغه یې د دې نه تللي دي دی د هغه نه نه دي راغلي ډېره مننه ورک صاحب نن ډېرې معلوماتي او په زړه پورې خبرې وشوې او دغه سلسله به په وړاندې بیا یو د دیرشم کس له چې مونږ ټوکله چې راځو انشاءالله بیا به تاسو د نورو ګټورو معلوماتو نه خبرېږي یو خاص سوغه دا چې زمونږ د بلکې د ستاسو چینل دی نو دا مهرباني وکړي چې دا سبسکرایب کوي ګوري او بل کمنټس هم لازمي دي او که تاسو خوښیږي لایک یا ډسلایک دا ستاسو مرضي ده نو مونږ د خپل نظر نه هم خبروي ستاسو کمنټس راځي ستاسو تجهیزونه ستاسو وړاندیزونه راځي مونږ ځان سره لیکو باقي دا په هغې باندې به د پروګرام په آخره کې ستاسو دا ټول تجهیزونه راخلو ستاسو د نمونو سره به چې کوم دی نو بر صاحب ته به یو یو دم او د هغې جواب به چې کوم دی تاسو له درکوي نو د کیمرامین اسامه سره اجازت غواړو د الله په امان.